सलोरम नंबरात सूरत तलाक 33 सिपारा सलोरम नंबरात वल्लाही यइस्न मिनल महीज़ मिन निसाइकुम इन इर्तबतुम फइद्दतुहुन्ना सलासतु अशहुरिन वल्लाही लम यहिज़्न औलातुल अहमाल अजलहुन्ना अन यज़अन हमलहुन्ना। माना अगर ज़नाना चना उम्मीद दे हैद न बुढ़ी शी हैद इन राजी दखल सासना सास शक्को फइद्दतुहुन्ना सलासतु अशहुरिन दे इदत द्री मेशरे दे इन इर्तबतुम के बाज़ उलमा बान शक रागले दे हत्ता के अहले ज़वाहिर दी त जहाब कह दे कि फैसी बान सर नायदत नश्तरे अलग जे शक भी ये हैद राजी कन राजी और कुछ रिदानू ने बे फायदत नश्तरे हालांकि आयदत फदे माने मतलकन दे दीन इर्तबतुम वलकर जे मनशे नज़ुल मालूम शने दा इश्काल ज़ाहिर कीगी तो मनशद नज़ुल दायात सवा मनशद नज़ुल दायात दावा चकला आयात सूरत बकरी आ गए दो सूरत बकरियात मुबारक आयदत मुतवफ़ा अनहा ज़ौजहा के दागे इतने मुबारक की आयदत मुतवफ़ा अनहा ज़ौजहा वल्लज़ी तयतवफ़ौना 200 सलोर दर्शम नंबर आयात सूरत बकरा 200 सलोर दर्शम नंबर आयात वल्लज़ीन यतवफ़ौना मिनकुम वयज़रून अज़वाजन यतरब्बसन बिअनफुसिहिन्न अर्बअत अशहुरिन व अशरा रज़ीन उर्स आयात हमारा तो तलाक़ की कम इद्दत जिक्र कई वल्मुतल्लक़ातु यतरब्बसन बिअनफुसिहिन्न सलासत क़ुरूअ 228 से वल्मुतल्लक़ातु यतरब्बसन बिअनफुसिहिन्न सलासत क़ुरूअ जना तलाक़ शवी लेकिन बयान मुतल्लक़ हो दे जनाना तलाक़ शवी इंतज़ार बके बखुर ज़ानू सदरे हैज़ा लायात की करीमा शिरार न साहबो बाल इश्काल दावे दा सारे कदफार दे इरशाद कि ढेर जनाना खुद न वतले इरकम जनाना हैद न दी लक सिगार शो या आयसी शे या हामिले शे जदागे हैद इंद जहुंदरा जंदर हनाफ नदागे फबार के बस हुक्मी आला दा तरावले को दागे फबार के वल्लाही यस्ना दगा हैद वाला हुक्म खमालू शे सलात सखरू और कम जनानो जहद नाराजी लक सगीरा आयसा हामिला दागे हुक्म फदियात के जिक्र को वल्लाही यस्ना माहिज मिन निसाइकुम कम जना चनामीश हैद दखल सासना बुढ़ेगा ने कर दी इन्हें तब तुम का सास और शक हो बदे के न जहद राजी के नाराजी इन्हें तब कुछ मा हुक्म हुन्ना सास और शक को चेदी हुक्म से आयदत पेशताव करने या आयत चेदेनो पशांत दगे हैजो वाला लिख गैर दे फ़इद्दतुहुन्ना हुक्म दागेदारे हुक्मुहुन्ना इद्दतुहुन्ना सलासतुन इद्दत आयसो सलोर इंद्री मेशरे हुक्म ज़नाना लक जिशन डी या सगीरी भी सर है नाराजी दागीम दे मेशरे औलाद हामिल हुक्म औलादुल रहमान अजलहुन्ना यज़ान हमलहुन्ना दागी इद्दत वज़द हमल दाम तकल्ला हासिल चेने तुम दामन चे शक पदे की जहेज इश्ताव कनशरे इन्हें तब तुम पे हुक्म हिन्ना तो सासो शक को दरी पर हुक्म की चीज़ें हुक्म सरे आधा हैज़ हुक्म खमालू से जरा सफरो वैसे हैज़ खमालू नदिया हुक्म दारे ये सलास तो फ़ायदा तो न सलास सफरो मुतलका न सदा चे सासो शक को पौधे की जायज़ इश्ताव करने से अबे चाहे ज़वाहिर किताब पेश की करना हरे ज़वाहिर क्या कचरे शक को न बेफ़ायदा इश्ताव का शक न बेफ़ायदा तो सर ना इश्ता दा माना गलत रहा इन्हें तब तुम पे हुक्म हिन्ना चीज़ें हुक्म सरे आयदत पेशताव कनश्ते यो आयदत के पेशतर न कमी तरीके बाने दे न द्वार मालूम शो फायद आयदत पेशता फायद आयदत पेरे दरो में अशरे द्वार हुक्म न मालूम शो के ख्याल के मरादी आयदत पेशता आयदत बेसरे सलात अशहुरिन फरीद द्वार हुक्म न मालूम शो आयदत पेशता से चे आयदत पेशरे फइद्दतुहुन्ना सलात अशहुरिन आयदत दे सलोर में अशरे नदा माविल फिल फहम दे वले कला कला तो जहालत वजना दा हायल फिल फहम कर दी यही
फी الفهم खुदे बयान द असबाब النزول जदी तरीके से और कल जहालत द वजना चला इल्मी भी महल फी الفهم गर्दी दे वजन शाह अल्लाह रहमतुल्लाह जिक्र के अज़रुल अशिया फी फ़हम القرآन बयान सबब النزول करदा मुजिर गर्दी अज़रुल अशिया फी फ़हम القرآन बयान शान النزول अगदार चिदा मखसस के लेकर बिदत दे दाख मुबारक दो मुशरिकीन किरा करे दे दाख मुबारक अहले किताब किरा करे दे कहना न बशारत साफ मुबारक किरा दा तकफीफात मुबारक आगे किरा करना बशारत मुबारक साहबों किरा करे तो वतन है कहना दावल मुखातब बशारत सुन दी साहबा दी तकफीफ बागी पर मखसस के और बशारत जान के शामिल है तो बशारत के तो शामिल है तो बशारत न मतलब है तो ये तकफीफात की तिजान उबासी कहना इला बारद अहले किताब तकफीफात रज़ान उबासी तज़ज्जर नज़ान उबासी बशारत की जान दाखिल है अब तो मिनून बाद किताब तकफुर बेबाज हासिल वदाला देव जना चकला कला दबा सबब नज़ूल देव जना खलक खुदा मुख्तस पदी फरे अल्लाह ने उलमा और रहम के क़ीदे के खुदरा दफार इज़ारी दे अल इबरत लिउमूम लफ्ज़ ला लिखुसूस المورد ला क़ीदे के खुदरा जो सुख दा मुख्तस को मौरिद पूरे होने हुए जदा दे मुबारक के लगे अल इबरत लिउमूम लफ्ज़ ला लिखुसूस المورد ला क़ीदा उसूली इबरत अमूम द लफ्ज़ रहे तो पर चाहे लत मुखस्सिस मौजूद न बे बाकी से इखराज राजी अल इबरत लिउमूम लफ्ज़ ला लिखुसूस المورد न फारद खुसूस المورد खुदा द जहालत द वजन कर दाखिल कर असल पर हां सदा मुआविन दे बाविल निफाम के दागे फवायद में जिक्र करूं दाओ बयान दो असल सालिस बयान असबाब النزول सलोरम असल मारिफत الناسخ والمنسوخ मारिफत द नासिख द मनसूख दा मुआविन फफाम द कुरान करीम की दे और दा में मुस्तकिल मजमून दे अफरद जमात बितस्नीफ गण उलमा दा मुस्तकिल बितस्नीफ कर सवरे मुस्तकिल तसानीफ के जुमले दागे अबू उबैदा कासिम सल्लल्लाहु मशहूर मुहद्दिस और मशहूर इमाम अल-लुगत अबू उबैदा कासिम सल्लल्लाहु दारंगे अबू दाऊदी सजिस्तानी साहिब सुनन आगा मुस्तकिल तस्नीफ फदिमान करे इब्न अल-अंबारी इब्न अल-अरबी दारंगे अबू जाफर अल-नहास देखा सानफ के मुस्तकिल तसानीफ करे फी मारिफत an-नासिख वल मंसूख उलमा जिक्र ये क़ाल अय्यमा अलम अय्यमा जिक्र कई कि सूब के मारिफत नासिख और ला यफ़हमुल कुरान मल्ला यारफ नासिख मिनल मंसूख नबी की मतलब द कुरान करीम मारिज जो नहीं बेंजर नासिख मंसूख अली रज़ियल्लाहु अन्हु देव काजी से अपना तफोसो को चिताता इल्म पनासिख मंसूख सा गवेला अवल हलकत व अहलकत तुम तबा या खलक तबा को ये नासिख द मंसूख मारिफत करने के मनसूख और नासिख पे डब्बाने वाले मारिफत दा मुआविन फिल फ़हम दे मारिफत नासिख और मनसूख और बदी बाने मुस्तकिल तो सारी जिक्र कबीर इरशादुल फहूद शौकानी किताब दे और रिसाला आई के नदी तफसील मौजूद दे शर कुरान और अल्लाह मरकदू फिंजल मसाइल व जिक्र कवला का पर इरशादुल फहूद की बखला मालिजली दी इरशादुल फहूद के बेदक मसाइल रागे से तफसीलन मंग यसो मसाइल फजे की जिक्र कहो तो जिक्र कहो ग्रान दी यसो मसाइल अवला मसला माना लुगवी दरसे देव मसला माना इस्लाही दरसे अमल से दरे नावला मसला नस्खत लगत फलहा सब गण मानी बांध राजी माना दे इजारत शेष राजी इजारत से न इजारत शे इन सकत शम्स ज़िल्ला कल चन राशि न आवगा सोया लिखी इन सकत शम्स ज़िल्ला फमाना दो इजारत राजी न फमाना दे इजारत न सकत शम्स ज़िल्ला लरे को देनवर अगर सूरी लरा मुंतकिल कदागे ना फमाना अदान की फमाना दी किताबत सब राजी इन्ना कुन्ना नसन मा कुंतुम मंग लिखो अगर किताबत बरिशा अल्लाह फजान से मुंतसब को ज़का आमिर अल्लाह ने मंग लिखो कमामार चिता से कवई अब हमारा पदे माना सरा हमारा दे सारे सरा हमारा दे इंतकाल सरा हमारा दे तहवील सरा जी लकात न हमारा दे तहवील हमारा बाने नस्खुल मवारिस नसरा इन हग इंतकाल दे मवारिस दियो न बलता न नस्खुल मवारिस माना दादा तो हमारा दे इजाली हमारा दे इंतकाल हमारा तहवील हमारा दे किताबत देगड़ मानियो बांधरा जी इस्तिलाह दरी किस्म दा इस्तिलाह माना इस्तिलाह पर हाथ सदरी किस्म इस्तिलाह दा ये मशहूर इस्तिलाह द मुतअखिरीन चाहे इबारत से रफ़ द हुक्म मुतक़द्दमा व हुक्म मुतअखिरा से इज़ा कानत तज़ाद व ला यमकुन तौफीक
رفع د حکم مقدمه او حکم متقدم او متقن اذا كانت تضاد بينهما یومیت کی تضاد یو ممکن توفیق ممکن نیوی هغه ناسخ لپاره دی او په دې معنا سره علامه سیوطی ارتقان کی شل آیاتونه منسوخ ګرځولې دي په رقم 100 په ابیات او هغه راغلي دي چې شل آیاتونه په دې معنا سره چې په سره د متأخرین ده چې رفع د حکم سابق بالحكم المتأخر اذا كانت تضاد بينهما ولم يكن التوفيق دا پنځلو آیاتونو شاول الله فضل کبیر کې دا سمانا کړی دا چې هغه د نفس بالکل نه سری دي پنځه آیاتونه پاسه د هغه استاد حسینی رحمت الله علیه چې قرآن و ترجمه کې ذکر کول دا سمانا کړی دا چې هغه د نفس بالکل نه سری ده دائما نص عند المتقدمين نص عند المتقدمين تغيير حكم سابق في الجملة تغيير حكم سابق في الجملة لك مثلا وجوب بھی او انتقال تغيير راشي استحباب تا یا عکس یا اطلاق بھی او تقیید تراشی تغییر پر تقیید سراشی عموم بھی تغییر پر تخصیص سراشی یا بشر سراشی یا پر استثناء سراشی دے ټول تحقیق نس کوي دی جنس عند المتقدمین کثیر دا ډیر دا په قران کریم کې عند المتاخرین هغه قلیل ده دا دغه اصطلاح دمه اصطلاح دا خاصه د امام طحاوی او قدام ذکر نو په ډیر حدیث کې دا معاون ګرځي په پام د حدیث کې مشکل حدیث دي نه حل کېږي په دی باندې اصطلاح خاصه د امام طحاوی امام طحاوی ذکر کوي چې نسخ په دې معنا سره چې هغه معرفت د حکم په خلاف ظهور د حکم ظهور الحكم بخلاف ما نعلم وما نعتقد ظهور د حکم په خلاف د نعلم او زمونږ علم یو سره د یو دغه په خلاف کې ظاهر شي ګاډ حکمین باقی وي حکمین ګاډ باقی وي نه ظهور د حکم په خلاف د ما نعتقد او د ما نعلم او په دې کې ګاډ حکمین باقی وي ابو داود حدیث موږ اوس کاټول حلقه وخت ډیر تیریږي ابو داود او دا ډیر حدیث چې غیر مشکل دی پکې حیران شوی دی شراحم لیکن دا قدم ذکر ان شاء الله چې دا وتا سماوین وګرځي پای کې هغه حل د حدیث کې ظهور د حکم په خلاف د معنا علمو په خلاف د معنا تقیدونه نظادری اصطلاح شړي د مسلې حل شي یو مسله بیان د معنا لغوي د مسله بیان د معنا اصطلاح په کې اصطلاحات ثلاثه درې مسله د شروط د نص نه داله چې تقدم د منسوخ په ناسخ باندې تاخر د ناسخ د منسوخ نه تقدم د منسوخ او تاخر د ناسخ چې ناسخ متأخر وي او منسوخ متقدم وي څلورمه مسله چې ناسخ با مساوي وي یا با افضل وي د منسوخ نه چې ناسخ ادنا و نغله سره شي راوسره چې نسخ د قرآن بالقرآن نسخ د حدیث بالحدیث یا نسخ د حدیث بالقرآن نسخ د حدیث او نسخ د قرآن بالحدیث چې تو پر حدیث مشهور متواتر نوي د شرات له نو دا شذ چې ناسخ دی قوي وي یا د مساوي په قوت کې د منسوخ سره کله هغه سره مساوي نو یا افضل نو هغه سره شي راوسره دا بل مسله یو پنځه مسله دام شله نه پنځه مسله چې نسخ چې راځي په احکام کې راځي نه په اخباراتو کې نسخ یجو فی الاحکام لا فی الاخبارات او کوم خبر چې متضمن حکم لره و صاحب چې ذکر او توفید وګرځي کله کله خبر ویو نو علماء کې دا منسوخ دی کنه تر څو دا خبر دی دا په اخباراتو کې راځي اصل کې متضمن حکم لره وي او کوم خبر چې متضمن حکم لره وي نه هغه کې بین سرات لشي دا څلور اصول من ذکر کړم په دې اربعه کې یو اجمال به نه ما تمیز و استعمال الفاظ تمیز معرفت د تمیز فما بین د استعمال د الفاظ کی بمانا شریع معنی لو کی دار کی معرفت د استعمال د الفاظ فی مواضعها معرفت اسباب النزول معرفت الناسخ والمنسوخ ضرورم اربع کے من ذکر کری اجمالا تعداد الصور تعداد الآیہ تعداد کلمات القرآن تعداد حروف القرآن تعداد الصور مشهور دارا بلکہ اجماع دارا یہ تو قرآن کریم آیاتنا یو سلسال سورتنا دی کیا تو بھئی یو سلسال سورتنا یو قول آخر دارے یو سلسال دستی
اعتبار د حدیث انفال او توبه کا صورت واحده دا دیو جمعیت کی بسم الله اندر کړی شوی لیکن مشهور دا چې دا حسن بصری رحمت الله علیه چاته پوښتنه سویلا عن الحسن هما سورتان سورۃ واحده انفال او توبه سورتان کی سورۃ واحده فقال هما سورتان دا بیل بیل سورتون دی وجنا راجح مسلک دار بلکې جماعدار چې د قران کریم سورتون یو سورۃ سوال سورتون دی او توبه او انفال بیل بیل سورتون لا فقول حسن بصری رحمت الله علیه قول اخر دار چې یو سورۃ جان سورتون دی انفال او توبه هغه دی په سورۃ واحده باندې حساب دی دی وجنا بسم الله اندر کړی شي لیکن قول اول ارجح دی دا په دې باندې اکثری اجماع ده دیم تعداد د آیاتونو شپږ زره آیاتونه خو اتفاقی دی په دې مازاد کې اختلاف دی شپږ زره آیاتونه دا دي اتفاقی په مازاد کې شپږ زره په دې کې اختلاف یو قول څلور سوا څلور دیم قول څلور سوا څوارلس دریم قول څلور سوا اوولس څلورم قول څلور سوا پنځه او پنځم قول چې پنځه پیر شي بس دا نه څلور سوا شپږ دیرش لا په مازاد کې دا پنځه اقوال شلو مازاد کې شپږ زره آیاتونه دا دي اتفاقی او په مازاد کې اختلاف یو څلور سوا څلور دیم څلور سوا څوارلس دریم څلور سوا اوولس او څلورم څلور سوا پنځه او شپږم څلور سوا شپږ دیرش تعداد الکلمات تعداد کلمات علماء دونه محنت کړی دي چې داغي کلمات یې شمیرې دي کلمات هغه کې اختلافات شته لیکن مشهور قول دا دي کلمات د قران کریم چې کومه شمیرې دي کلمات د قران کریم هغه درې کم اته سره درې کم اته سره او څلور سوا درې کم څلور سوا 20 درې کم اته زره څلور سوا 20 یا څلور سوا څلور په دې کې به اختلاف دی حروف د قران کریم حروف د قران کریم د عمر بن په حواله باندې علامه سیوطی ذکر کوي دا باندې چې لس لکا او 20 زره حروف دي ټول حروف د قران کریم به د بیل بیل صورت مشمیرل شوی دي او داغي عاد به کړی دی نو ګوره زیات تحقیق لپاره د صاحب قاموس کتاب دی هر صورت کې داغي کلمات داغي حروف داغي کوي صاحب قاموس بصائر ذو التمیز فی کتاب تفسیر کتاب الله العزیز شپږ جلد کې کتاب دی دا یو جلد بهترین قوانین باقي کې فقہی دي اصول باقي کې فقہی دا او دا نور پنځه چې تش لغت دی دا هغه هر چا باندې خپل علم غلبه وکړي صاحب اللغت دی وجه لغت تو صرف د لغت تحقیق کړي په پنځه جلد کې او بل اول جلد کې بهترین اصول لیاودار په د هر صورت لپاره دغه عد حروف او عد کلمات دې ذکر کړي دي نو ټول د عمر په حواله باندې علامه سیوطی ذکر کوي لس لکا او 20 زره حروف چې ټول د قران کریم الله دې په هر حرف باندې الله لس نه کې ورته لکه عبد الله المسعود رضی الله عنه روایت ده په یو حرف باندې لس نه کې ورته نظر په کې ورته قرون ترسيږي لس لکا او 20 زره حروف او په هر لفظ هر حرف باندې الله پاک له روایت ده عبد الله المسعود رضی الله عنه صحیح طریقې سره عبد الله المسعود چې په هر حرف باندې الله پاک لس نه کې ورته به دې له ضرب کا فلس کې قرون ترسيږي الله دې موږ توفیق هم د معنا هم د تلاوت زموږ نصیب داو دیم اربع دریم اربع په بیان د مقاصد او اربع او اریو د قران کریم کې توحید رسالت صداقت د کتاب ایمان بالآخرہ توحید معنا څه ده توحید معنا اظهر او اسان علماء دا ذکر کوي اعتقاد الوحدانیت لله تعالی فی الذات والصفات والافعال عقیده ساتل د الله دی یواله په ذات کې چې الله ذات باندې بل ذات نشته عقیده ساتل په دې باندې چې الله صفات باندې بل صفات نشته عقیده ساتل په دې باندې چې الله د افعال باندې چې افعال نشته توحید تعریف معلوم شو او اقسام معلوم توحید په دوه قسم توحید علی ثلاثه اقسام التوحید علی ثلاثه اقسام یو توحید فی الذات دین توحید فی الصفات دین توحید فی الافعال ونور څه کې ځکه په جنا خبر کار دی چې توحید ذاتي څنګه چې حقیقت ته معلوم نه چې دې حقیقت معلوم کی توحید معنا سره اعتقاد الوحدانیت والفردانیت لله تعالی فی الذات والصفات والافعال تعریف معلوم شو اقسام معلوم شو توحید علی ثلاثه اقسام توحید بدره قسم لري توحید فی الذات چې الله ذات باندې پر ذات نشره ډېر لږ مشرکین دې قائلو اکثر مشرکین د شرک فی صفات قائلو
توحید فی الذات او توحید فی الصفات چې الله صفات ونه بل صفات نشته توحید فی الافعال چې الله د افعال ونه بل افعال نشته او دا اهم مسله د قران کریم دا مرکزی مسله د قران کریم دا ضرور دی او بل ضرور کې او مسله مقصودی مسله هغه د توحید دا د وجه علماء ذکر کوي مقصود القران التوحید مقصود القران التوحید ټول مفسرین ذکر کوي مقصودی مسله د قران کریم توحید دی نور خو په دې کې فقرون احکام دي فلکون احکام دي هغه موضح د فارد مسلې دي ټول کوم مسله د رسالت تا کوم مسله د صداقت الکتاب کوم مسله د اخرت تا نور احکام دي هغه ټول معاون د دې مسلې او توضیح د دې مسلې د مقصودی مسله هغه توحید د اهمیت التوحید اهمیت د توحید الله څومره اهمیت دی ورکړي دي اهمیت د توحید یو دا غیر دا چې دا قران الله را لګلې دي مسلې د فاران دا قران چې الله را لګلې دي مسلې د فاران دا مرکزی مسله د قران کریم دا غیر فار دلیل او مثال چې دا مرکزی مسله د قران کریم مرکزی مسله وګوره اخر د سورته ابراهیم هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا انما هو اله واحد وليذكر اولو الالباب دو 50 نمبرات اخرنه آیات دا قران الله را لګره سم سره د فارا وليعلموا انما هو اله واحد خلق په دې ویره ولې شي او د انذار مقصد دا چې په شخص چې کرن مددگار کارسار حضروا لګ دې بات او د بندګي صرف یو الله دې او فن قبول کې خواندان د عقل په دی باندې اصلي مسله مقصودی مسله مرکزی مسله د قران کریم سره التوحید دلیل وليعلموا انما هو اله واحد چې په شخص چې کرن مددگار کارسار حضروا صرف یو الله دې دیم دلیل چې مرکزی مسله د قران کریم التوحید العبادة لله وحده وګوره سورته هود ابتدا کی گورا اول آیات الف لام را کتاب احکمت آیاته ثم فصلت من لدن حکیم خبیر اللہ تعبد الا اللہ لازم شان کتاب چې حکمت نه ډک دي آیاتونه به تفسیر شوی طرف رضا سے ذات نه حکمت والا ذات او خبردار ذات ته تفسیر کې سم سره دې تفسیر به دې سره دې چې الله تعبد الا الله تاسو عبادت نه کوئ مگر صرف او صرف دی الله مشهور مفسر امام رازی رحمت الله چې سوچي کې وفات هغه ذکر کوي چې آیات معلومه شي چې مقصود القران هذه الحرف هذه الجمله چې مقصودی مسله د قران کریم امضا جمله دا کومه جمله الله تعبدوا الا الله تاسو به आवाज دې کومه دا اصل مقصودی مسله د قران کریم دا امام رازی رحمت الله ذکر کوي چې آیات کریمه معلومه شي چې مقصود القران هذا الحرف هذه الجمله الله تعبدوا الا الله تاسو به आवाज نه کوي مگر صرف او صرف دی الله دیم اهمیت مسله واځي قران نه ټول آسماني کتابونه چې الله را لګري دي هغه په دې مسلې باندې را لګري ټول آسماني کتابونه دا غیر فار دلیل او ماخذ ضرور شپږم نمبر آیات د سورته آل عمران قل یا اهل الكتاب دشپږم نمبر آیات قل یا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم لا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا او دې کتاب خواندانو راشي تاسو تاسو کلمې ته لا جملتين کلمه همارا جمله تاسو جملې ته چې موږ تاسو درمیان کې یو شانته خونه ده قالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله دا اشکار واردېږي مدارک معنا کې او د فرشکار پر راځي بهترین معنا الا اکثر فی القران والتوراۃ والانجیل سوین معنا دارا دا چې ټول آسماني کتابونه په کې متفق دي ټول کتابونه چې په کې متفق دي متفق مسله د آسماني کتابونو سره الله نعبد الا الله څنګه عبادت نکوم صرف او صرف دی الله دا متفق مسله ټول آسماني کتابونو په تورات کې انجیل کې زبور کې صحیفه دي دا ټول په دې مسله را لګل شوی دي الله نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا څنګه عبادت نو مگر صرف دی الله نو احتضار کو د الله سره شي لرا دریم اهمیت د مسله توحید واځي آسماني کتابونه نه ټول یو لاک سلیره سره انبیاء علیهم الصلوات والسلام چې الله را لګي په دې مسله باندې را لګي دا غي دلیل وګوره سورته انبیاء 15 نمبر آیات کې چې ټول انبیاء علیهم الصلوات والسلام چې الله را لګي په دې مسله باندې وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون
फिंदिशम नंबरात सूरत अंबिया वल्लसम सिफारा वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून तडेर मज़कई वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून नरेगे मुस्तान मकी चो पैगंबर फबरा मसला बारी हर पैगंबर तम वही करे दे मसरी चा ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून नजरे बसोक लाग दे इबादत नजरे बसोक मददगार लाग तबल हाजात के इल्ला अना फअबुदून सिर्फ और सिर्फ समाए बात के तासो फअबुदून अहमियत मसरी तौहीद यौ लाग सल्लल्लाहु सलाम जारे सलातो सलाम अल्लाह दे मसरी कुर्बान करी दे ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून बल्कि जिन द्रित नतरम अहमियत जिन नौ इंसान अल्लाह पैदा करी दे हम दे मसरी दफार अल्लाह पैदा करी दे ऊपर सूरत ज़ारियात 56 नंबर आयत वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून 56 नंबर आयत सूरत ज़ारियात वशम सिफारा वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून माने दे फिर कई फरियान बने आदम इल्ला लियअबुदून मगर देर फार जिस्मा इबादत की पिंजम अहमियत मसले तौहीद टोल आलम व असमाउ नज़म की चलना पैदा कई दे मसले फार पैदा कई वमा खलक़ना समावात वल अर्ज़ इल्ला बिल हक़ लियज़हर अल हक़ और हक़ से मसला तौहीद आसमान नज़म का लियदुल अल हक़ बाराम जिक्र गई इदे फिदा कर मंगा आसमान नज़म के मंगा दे फारा चीज फार दे इज़हार द हक़ से मसला तौहीद और दफार दलालत हक़ मान के मसला तौहीद टोल आलम टोल जहान आसमान नज़म की खुरना हवा गानी दरियाबुन चलना पैदा कई दे मसले दलील दफारा और दफार दे इज़हार दे मसले दे वजना हदीस के राजी अफ़ज़लुल ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह बेहतरीन जिक्र फसकार की कलिमा तौहीद का टोला आलम द देर फार पैदा दे टोला आसमान किताबुन अल्लाह द देर फार राली गिरी दे टोला अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह द देर फार राली गिरी जिन्नात इंसानात अल्लाह द देर फार भेजे के पैदा कर दे मा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून अफ़ज़लुल ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह बेहतरीन जिक्र फसकार की ला इलाहा इल्लल्लाह दे दावत ला फनम दर के मज़हब दर के जिक्र के पाक कदम सारे तौहीद मान पेश अफ़ज़लुल ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह बेहतरीन जिक्र फसकार की ला इलाहा इल्लल्लाह दे खुदा यकीन तक उसके फजल के बारे यकीन सा राशिवाज ला इलाहा इल्लल्लाह ना इलावे खुदवाज ला इलाहा इल्लल्लाह कलिमत तौहीद मुनाफिकीन में देवा इज्जत है कुछ के यकीन है कुछ के नता तबल इज्जत पदे मान हासिली की बिया अफ़ज़लुल ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह बल्कि इज्जत हसील कसम के औलिया अल्लाह आगे तल इज्जत हासिली हसीम पदे का हासिल खान और सवाज कल पैदा कलिमात में ला इलाहा इल्लल्लाह दे वजह जटोल आलम और जहां दे फार पैदा दे कदा मंजर रूह से आलम दफारा चिदा करिमा सोहर मौजूद आलम ब मौजूदी कदा करिमा नशद आलम तब अल्लाह पाक के बड़ा वर के हदीस के राजी जिन बोरानी की दुनिया हन कायम की क़यामत हत्ता यक़ूल अल्लाह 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 जिक्र फजी की ला इलाहा इल्लल्लाह मौजूद आलम ब मौजूद है कल चिदा ला इलाहा इल्लल्लाह दी जहां नौ वतान सिर्फ मुशरिकीन फादिशो बल्कि सिर्फ दारिय फादिश अल्लाह द दारियो दफारा द मुश दफारा द अहले इत्तिहादान दफारा दा दुनिया द फैदा कह दे मुसलमान दफारा फैदा कह दे तो यूर कर कलमे तौहीद दफा दी जान तो अल्लाह पाक या औलाद वर कहीं दाव अहमियत मसले तौहीद ये दोबारा अहम मसला पड़े अफसोस और हसरत से कि काफिर हो काफिर दी चीज़ अहमियत तो मालूम है करीमा को मुसलमान पर कम दे के दी अहमियत मालूम करे दे वही ला करीमा लेकिन यकीनी फिरश दे दी वजह सिवाद अल्लाह न बल चाहता चलो मेरे कदा मसला रवाना दा सिवाद अल्लाह न बल सुख मालिक न फिर नुकसान गड़ी सिवाद अल्लाह न बल सुख मलाक न तो याद गड़ी इवाद बदी करीमी कारन की सो पर जो सा यकीन पदी नहीं रागने दे मिसाल नफ्स दा कलिमा बिदून द तयकुन ना बिदून द यकीन ना काफी नदा का हदीस के राजी मन क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाह मुखलिसन मिन क़ल्बिही दखल अल जन्ना औ कमा क़ाल चाची दा कलिमा खुलूस रज़ सवला ला बे जन्नत तरनबा चली के शक्ल से मन क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाह मुखलिसन मिन क़ल्बिही दा कैद शरे मुखलिसन बि क़ल्बिही दखल अल जन्ना ना फैजुल बारी के दावे बहाशे बानी मिसाल पेश की ईमान लिसानी यो ईमान कल्बी ईमान लिसानी दे लिसानी मिसाल ईमान लिसानी जज्बत ने भी कुछ वे यदि मिसाल दार से दे लेकिन सड़े पखल जाते एक बड़ा खोगा दा पखल के बखान राशि यदि कलिमात हो बड़ा खोगा तो पर चिता सकरी नहीं हो बोले तरी वरुनी नहीं करना दार ये मिसाल ईमान लिसानी दे अरे कसन के परेशान तवे बड़ा खोगा दा तो सा पखल के बतले इज्जत बड़े राशि न राजी अरे चे बड़ा खुले तवाचे अरवा दार ये बड़ी रिकी तंद माते और चिता बस करे नहीं गिलास से खुले तड़ा
خورې نه څنګه ماته شي په دې لفظ باندې څنګه نه ماتي کنه روټي دې راکا دا وګي کنه خورې نه دې روټي دې راکا دا خورې نه جاهلا نه وې خورې چې ساته خواره معلوم شي دا نه مثال لا اله الا الله دې صرف لسانی ایمان او لسانی کلمه کافي کیږي نه تو پر چې یقین ته کو د شي ویني چې یقین ته زړه د کو شي نه بس دې پر عزت باندې ما کیا پوي شي افضل الذکر لا اله الا الله چار کله دومره اهم مسله ده دومره اهم مسله چې دنیا د دې لپاره پیدا کړی دا جن او انس د دې لپاره پیدا کړی دي به صد نام بیا د دې لپاره شوی نزول د آسماني کتابونو د دې لپاره شوی حتی کې خلنه کتاب په دې مسله باندې راوړل لا بد من معرفته لا بد د معرفت دینا خو لیکن د دې د معرفت لپاره لا بد من معرفت الضد من معرفت الضد چې توحید ضد او پیژندل شي نه بس ساته دا ځکه وي مال او بضدها تتبين الاشیاء فضد اشیاء سب حاصلېږي نه هله بس سار توحید زړه کوشي دې ضد او پیژندل شي دا غنه به تاسو ساتي ضد التوحید الشرك ضد التوحید الشرك ضد التوحید شرک ده د دې وجلا بد من معرفت الشرك ولا بد من حقیقت الشرك د معرفت د حقیقت د شرک نه او د معرفت د اقسام د شرک نه د معرفت د اقسام المشرکین نه دا او پیژني اقسام د حقیقت د شرک اقسام الشرك او اقسام المشرکین دا او پیژني علاوه سات توحید فضل کې کوشي تا د توحید د کوم اربعات کې ذکر کړل لیاثبت لاربعین ليرد بها أربعا في أربعين ليرد بها أربعا ضرور أقسام الشرك في أربعين فضرور أقسام المشركين کی معرفت التوحید فلا بد من معرفة حقيقة الشرك ومن معرفة أقسام الشرك ومن معرفة أقسام المشركين داول دا حقیقت د شرک اقسام ذکر کوي دا کې دا ویل شي حقیقت د شرک یشین ری کا په معنا د حصدار سره دي د لفظي معنا په معنا د حصدار سره نو د الله سره یو مخلوق د مخلوقات نه په یو صفت کې د صفات نه یا په یو فعل کې د افعال نه حصدار ګرځول دي ته ویل کېږي شرک اکثر مشرکین د دې خبرې نه مشرکین په ذات دا ډېر کم او ډېر لوی کم کړو هغه مشرکین مکه چې نبی سم جګړه مشرکین په ذات نه ذات د الله معنی وجود د یو معنی او جو بلکې بعض صفات کې الله یو معنی نو دا حقیقت الشرک یو مخلوق د مخلوقات نه کاغه انبیا وی کوریا وی کې جنات دي د الله سره صدار ګرځول په صفت کې صفات نه یو صفت کې صفات نه یا په یو فعل کې د افعال مختصونه د دې وجنه الشرک على قسمين شرک دو قسم شو شرک اعتقادی شرک فعلی یو شرک اعتقادی بل شرک فعلی شرک اعتقادی معنا دره چې په عقیده کې یو مخلوق د مخلوقات نه د الله سره صدار وګرځي په صفات کې صفاتونه شرک فعلی چې او فعل مختص بالله هغه ثابت کې د غیر الله د فاره فعل مختص بالله ثابت کې د غیر الله د فاره لکه مثلا تم نظر دا عبادت ته مختص بالله د غیر د فاره ومنه د مشرک شو نظر ذکر الله د فاره ومنه سجدا د په تعظیم د مختص بالله د لا تسجد للشمس ولا للقمر سوا د الله نه بل چاته چې ته سجدا کوي ورته قبر ته سجدا کوي یا خواخ اسخر ته سجدا کوي لکه جاهلان زمانه کې مشرک شو په دې باندې چې یو فعل مختص ده الله هغه ثابت کې د فاره د غیر دي ته ویل کېږي شریف فعلی او خپل تفصیل به روان د خپل مقام کې نو شرک تعدی علی اربعه اقسام اقسام الشرک شرک اعتقادی هغه به فصلور قسم لري یو شرک فی العلم دیم شرک فی التصرف دریم شرک فی الدعاء څلورم شرک فی العبادت دا څلور اقسام دي د شرک اعتقادي د شيوخ د وینا مطابق شرک فی العلم شرک فی التصرف شرک فی الدعاء شرک فی العبادت شرک فی العلم معنا څه شرک فی العلم معنا دارا چې علم غیب خاصه د الله د مختص صفات الله پورې یو مخلوق د مخلوقاتنا د الله سره په علم غیب کې شریک وګرځي څنګه چې الله عالم الغیب دی عالم الشهاده دی په پټو په کارو باندې دارنګه په ځمکه کې چې دی په اسمان کې دی په هوا کې دی هغه په دریابونو کې شګي دي که په سينو د مخلوقات کې علیم بذات الصدور هغه ټول باندې په یو الله دې دا صفات یو مخلوق سره مخلوقات نور کې چې بل په مخلوق هم ذات سوچتا چې هغه عالم الغیب دې په پټو کارونو باندې پیږي او د دریا شګي وته سرګان دې کتن چې جاهلان مریدان وې په بار د پر فران کې اسې وې اسمان ازمکه ته پردیش دې دي دا جاهل بچا یعلم ما فی السماوات والارض معنا دا اسمان
اسمانو د زمکه پردې خو یو الله تشریح دی بل چاته نه شي ولي دار کې د دریاب شک یو الله تمہاری سره چې هغه پیر نه چې دریاب شک تمہارو دی ډېر جاهلان دا سوي کنه هغه پیر نه لکه صاحب دې جب کې سړي کنه چې هغه پیر نه چې دریاب شک ورته معلوم نه بلکې یو جامع المعقول والمنقول ذکر کیږي یا یمنون بالغیب معنا یعلمون بالغیب ان هر مؤمن په غیب باندې پیږي یا تعالی ته پوښتنه کوي کتاب کې لیکلي چې هر مؤمن په غیب پیږي ما په جب کې دې وڅ په کتاب کافر دی دا ته مؤمن نه ته په غیب باندې خدای نه پیږي کنه نه دا شک په علم چې علم غیب او د علم غیب معنا سره پویا په هر زمانه کې فاسمانونه کې وي کې فزمانه کې وي کې بدریابونه کې وي کې فوا غانه کې حتی کې فسنو د مخلوقات کې په دې باندې پویا صرف یو الله دی او دا صفات بل چالوار کې انده د مشرک او د دې لپاره مثالونه قران کریم ګن آیاتونه دي چې دال په دې باندې اصل په نفع د اشراق او رباو کې اصل په د اشراق او رباو کې هغه سورۃ انعام اصل د فرض د اشراق او رباو کې عالم او په عالم الغیب صرف یو الله دی دا صفات بل چاله ور کړي داغه ماخذ لاول غور دریم لکبر آیات د سورۃ انعام یعلم سرکم وجهرکم ویعلم ما تکسبون یعلم سرکم وجهرکم ویعلم ما تکسبون فید الله په پټ خبر تاسو باندې فخار خبر تاسو باندې ویعلم ما تکسبون فید چې تاسو کوي هغه باندې فید څه کارو چې تاسو کوي یعلم ما تکسبون دې صورت کې بیا ګورم 50 نمبر آیات کی نفی علم غیب عن غیره تعالی عالم الغیب صرف یو الله دی 50 نمبر آیات والله اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغیب ولا اقول لكم اني ملك ان اتبع الا ما يوحى الي هو يا پیغمبر ادي امت تری جنو تاسو چې زما خزانه د الله دی او راشد زمان تقسیم کما ولا اعلم الغیب او زنه دې خبره داوا کوم چې په غیب باندې پیغام نه پیغام په غیب باندې نو وایم تاسو چې زما چې زم فرشتہ د څنګه پیغمبر ان اتبع الا ما يوحى الي ولا اعلم الغيب نو پیغام د غیب باندې ولا اعلم الغيب به ګورا په یو کم شپږم نمبر آیات کې په دې سورۃ کې کم شپږم نمبر آیات عنده مفاتيح الغيب لا يعلمها الا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة الا يعلمها ولا حبة في ظلمات الارض ولا رطب ولا يابس الا في كتاب مبين الله سری کوم جای د غیب دی بل چارلی ورکلی نبی کی باغی معنی الا هو مگر صرف یو الله یعلم ما فی البر والبحر په دې پاس ما چې بوچ کې دې کو پرم د کې دریاب شي یو الله ته معلوم دي در جایانو خبره چې پیر نه دي چې دریاب شي ته معلوم نه وي او یعلم ما فی البر والبحر په دې پاس ما چې بوچ کې دې کو پرم د کې دي او ما تسقط من ورقة الا يعلم ان پر سبحانه دونه مگر باغی باندې الله په دې ولا حبة فی ظلمات الارض ولا رطب ولا یابس نفرند دانا په تیارو د سمکه کې او نو سلام دا نو الا فی کتاب مبین مگر دا ټول دی بیان د الله کې الا فی کتاب مبین دا ټول بیان د الله کې نفذ علم غیب د غیره تعالی به ګوره خو دریو یا نمبر آیات کې دریو یا نمبر آیات د دې سورۃ به ګوره عالم الغیب صرف یو الله دریو یا نمبر آیات عالم الغیب والشهاده هو الحکیم الخبیر دریو یا څلور یا عالم الغیب والشهاده هو الحکیم الخبیر په دې په پټ باندې په خار باندې هو الحکیم الخبیر حکمت والا ذات خبردار ذات ہے بے بچلو کیا نمبر آیات کے نا تتنا بہت کیا نمبر آیات کے وسع ربی کل شیء علما فلا تتقون وسع ربی کل شیء علما یو کیا نمبر آیات ندی سورۃ وسع ربی کل شیء علما فلا تتقون دا قدر د نحوی ذکری می تمیز د نسبت فعل فاعل فمانا دو فاعل کی وسع ربی کل شیء وسع علمه کل شیء مانا دارا وسع ربی کل شیء مار صدر د علم طرف زما هر چیز هیڅ یو شی د الله د علم نه بهر نه دی وسع ربی کل شیء علما هر څه معلومات صرف یو الله تعالی وسع ربی کل شیء علما د صدر د علم طرف زما هر یو چیز علاوه د دینا د سورۃ انعام نه دا خو صرف په سورۃ انعام کې خصوصي طریقې سره نفذ علم غیب د انبیاء علیهم السلام نه فردن او اجماعا او دا نه نفذ علم غیب د جنات نه نفذ غیب د فرشتو نه نفذ علم
غیب د ټول مخلوقات نه خصوصي طریقې سره نفي د علم غیب د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه قسم چې ذکر شو په دغه 50 نمبر آیات کې فلا اعلم الغیب ولا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغیب ذلك کوم په غیب باندې ولا اعلم الغیب دا یو خصوصي طریقې سره نفي د علم غیب د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وګوره سورۃ اعراف اخرنه آیات فلا املك لكم لنفسي نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله یو سورۃ نمبرات سورۃ اعراف خصوصي نفي د غیب د نبی علیہ السلام نه ولو كنت عالم الغیب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء قد غیبان فیده ما باندې خیرونه جمع کړی ما ته هیڅ تکلیف نه ورسېده زبوري حدت کذ باندې فیده چې زما غاخونم شیطان کیږي او صحابم شیطان کیږي ما مسني السوء الا نتنا ان انا الا نذير وبشير لقوم يؤمنون تنگ پیغمبر چې ته فایل غیب نه پیږي ان انا الا دامدار دنبوت نه ده ان انا الا نذير وبشير لقوم يؤمنون دارنګ دریم نه فیده المغیب خصوصي طریقې سره د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نا وګوره سورۃ توبه اخر او دا اخرنه سورۃ د سورۃ قرآن کریم کې یو سورۃ 14 سورۃ د اخرنه سورۃ یو نمبر آیات وممن حولكم من الاعراب منافقون ومن اهل المدينه مرضوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم یو نمبر آیات سورۃ توبه یو لسمه سفاره کافر ساسونه باندې چاین دي منافقان او مدینه والا کې مدینه والا او منافقان شمرضوا على النفاق چې مضبوط دي په منافقت باندې لا تعلمهم دغه منافقین حالت تاسو معلوم نه دي لا تعلمهم نحن نعلمهم من تداغي حالات فترا لا تعلمهم داخله صورت ده نو بریده څنګه وي چې نبی رسول مارین ده فما کان ما یو کنده کافر بدیاتونه نه دي نبی رسول مارین ده فما کان ما یکون باندې او دام نشته چې دا منسوخ ده دا خلخله صورت ده یو سورۃ جارسم سورۃ فدی کې ذکر کوي لا تعلمهم نحن نعلمهم به متسگی کې نه وی یاره کافر بس مسکی لا تعلمهم نحن نعلمهم لا تعلمهم نحن نعلمهم نبی کې تفدی باندې یا نبی رسول ته خطاب دی لا تعلمهم نحن نعلمهم من بدی باندې په خصوصي طریقې سره په علم غیب جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نام دغه خصوصي طریقې سره نبی د علم غیب د نوح علیه السلام نام نوح علیه السلام نه داغه خصوصي طریقې سره په علم غیب وګوره سورۃ اعراف خصوصي نفي د علم غیب د نوح علیه السلام نه خصوصي طریقې سره نفي د علم غیب عن غیره تعالی نوح علیہ السلام نه خود دریا څنګه چې په کومه طریقې د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دانګ نوح علیہ السلام نه خود طریقې سره په دار مغیب سورۃ هود ده سورۃ هود کې نفي المغیب د خود طریقې سره نوح علیہ السلام دا نه هغه پدا ولا عالم الغیب څنګه چې دوباره د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم کې راغلي دار کې دوباره د نوح علیه السلام کې ولا اقول لكم یو درشم نمبرات سورۃ هود دلسمه سفاره ولا اقول لكم عندي خزائن الله نن تاسو جماعت خزانه د الله لري چې راشه باندې تقسیم کوم څنګه چې دران دا وي ولا علم الغیب ذلک په غیب باندې ولا اقول اني ملک ولا اقول للذين تزريانوا فبارد کا سارے کی جس وقت لگے گی ساز سرگو کی سوخ کاری گی لا يجم الله خيرا الله اعلم ما في انفسهم اني ذل من الظالمين دارنگی اور سوي ذکر کوي وګره څلور ختم نمبرات کی ونادى نوح ربه فقال ربي ان ابني من اهلي आवाज کو نوح علیہ السلام فضربتا اے رب سمازی خزما د اهل نه او ساوا درشته د جذبستار خلاصم وان وعدك الحق وانت حكم الحاكمين قال يا نوح انه ليس من اهلك انه امر غير فلا تسالني ما ليس لك به علم فلا تسالني ما ليس لك نفذ المغيب نوح علیہ السلام فلا تسالني نخرزي حالت سمارون خیال نوح علیہ السلام دا چې دا غني مؤمن دي فلا تسالني ما ليس لك به علم ما انا متبوس مقام سوال مکوا هغه چې صاف علم نشته اني اعوذ ان تكون من تغفر لي وترحمني اكن من الخاسرين لفظ علم خصوص طریقے سے انبیاء علیهم السلام نا دانگی دو عیسی علیہ السلام نا خصوصی طریقے سے لفظ علم غیب دو عیسی علیہ السلام نا وګوره سورۃ مائده
सूरत मायदा आखिर ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك يوسف فارسم نمبرات تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسي إنك أنت علام الغيوب إنك أنت علام الغيوب دار يخصص القصة نفذ المغيب دو سليمان علیہ السلام سره بادشاہت الله ورکړو نبوت الله ورکړو لیکن عالم الغیب نو عالم الغیب حتی کې د ملکه قلب بلقیس د حالت خبر نو او هغه ته خبر وته هدهد راوړي خبر وته هدهد راوړي وګوره فمكث غير بعيد فقال حتى ما لم تحد به وجئتك من سبع بنبأ يقين تشتم نمبرات سورة نمل نفذ المغيب سوز طریقہ سر سلیمان علیہ السلام سورة نمل تشتم نمبرات فمكث غير بعيد فقال حتى ما لم تحد به ما حد کر فاضل جسا یعنی اغا حدود پدی پہلے چانبیا عالم الغیب دی د جمله چرګ کلم دا به غلط لاندې دي چې تو کافر عالم الغیب غني سم فرار عالم الغیب غني د ملا چرګ نه عقل کم دي ومکس غیر بعد فقال حتى ما لم تحد به وجدتك من سبع بنبأ يقين نو امام اندر وسنا حتى بما لم تحد به ما حد كلفات مرج صاف علم نشره وغدار چې وجدتك من سبع بنبأ يقين ما تلقوا من ما تلقوا من سبع خبر يقين راول وغدار اني وجدت امرأة تملكهم وجد من كل شيء ولا عرش عظيم حاصل لا جون كتب القيس داغي حالت سليمان عليه السلام معلوم نو هو د خبر راوړي هغه خبر ورکړي داغي لفظ علم غیب دو ټول انبیاء علیهم السلام نبی اجمعهم فردن غن آیاتونه راځي او نو لفظ علم غیب دو ټول انبیاء علیهم السلام نه دو ټول انبیاء علیهم السلام نبی اجمعهم وګوره سورۃ مائده يوصل الهم نمبرات سورة مائدة نفذ الغيب عن جميع الأنبياء يوصل الهم نمبرات يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم فورد ما جمك الله فاقتل الأنبياء عليهم السلام الله ورطوه ماذا أجبتم ماذا أجبتم تعزل جواب ذلك الشهود طرف قومنا قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب الأنبياء عليهم السلام مستريد فارض من علم تفصيلا زمن تفصيل علم فحالات القوم باين نشتري قالوا لا علم لنا نشتري علم فارض من تفصيلا فحالات العقيبان إنك أنت علام الغيوب يقنا طيب كيف غيب عني نفذ علم غيب عن جميع الأنبياء طول أنبياء عليهم السلام نفذ علم غيب عن الملائكة نفذ علم غيب د ملائكة نالو سورة بقرة علم به قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تدرشم نمبرات سورة بقرة علم به سفارة قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم والفرشتو يا الله تعالى رفاكي لنا قسمائي بدر صار نشريت علم دفار زمانگا مگر کلم جتا من ترا کرے زمانگ محدود علم دا جتا کمرا کرے لدین زیاد علم زمانگ نشرے انك انت العليم الحكيم تو فیضات بھر سے مانتے حکمت والا انك انت العليم الحكيم دونا نفی المغیب شلا نفی دام بیارم الصلاة والسلام نا فردان و بی اجمعهم نفی فرشتونا جمعنا مخدرم سر جنات نفی المغیب عن الجنات جناتنا نفی المغیب جنات باب غیب عن فیگنا اوپر سورة سبا سورة سبا جار نسم نمبر آیات سورة سبا جار نسم نمبر آیات سوال نسم نمبر آیات فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين كرج مرة وسمع حكمكم فسلمان السلام عليه مرق ما دلهم أو باقي شيء بنغلي كده ساو خطلا ما دلهم على موته خدنا نقلادي في رعنتا فمرض سليمان السلام إلا دابة الأرض زبان حال فالحاصرة إلا دا مگر وينو دزمكو فديتر كي جتا كون من ساته فالذي وينو هم سادو سليمان السلام فلما خلق الجرا فريو دزمكتا لاست سليمان السلام تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ظهرت الجن لازمي معنى ظهرت الجن داغت لكن بدل ظهرت الجن خلق خارج جنات خلقتا إن دا خبرتا خارج لدا بدل داغين دي أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين کچری دی په غیب پیدا دا جنات دی بساته ترګه په عذاب رساکون کې نو خلق عقیده ساته جنات عالم الغیب دي ردی واقعا خلق ته معلومه جنات عالم الغیب دي الله كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين دې معنا کوي عالمت الجن متعدی معنا عالمت الجن او د مفعول به دي پوش جنات په دې خبره باندې الله كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين مخکي خبردار شو الله كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين اجدي په غیب پیدا دي بسات ترګه په عذاب رسوا کون کې
بنزم یا څلورم د ټول مخلوقات نه نفي د علم غیب څنګه کې د انبیاو نه نفي د علم غیب فردن او اجماعا نفي د فرشتو نه فردن او فرشتو نه د ټول فرشتو نه نفي د علم غیب د جنات نه دی چې کسي د دې دران ذکر کوي چې دا نفس ته فنفي د علم غیب کې د جنات نه د ټول مخلوقات نه نفي د علم غیب چې ټول مخلوقات انبیا دي اولیاء دي او که جنات غیب باندې نفيږي دا غي ماخذ شرم سفاره سورۃ النمل دا غي شرم سفاره سره جوخ آیات قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله هو يوم تدام سوال ورسوا قل لا يعلم من في السماوات في تشبيه نمبرات سورة النمل شلم سفارة بل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيانا يبعثون هو ومثل إذا مثل ورسوا لا يعلم الغيب لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب نفيقي برا فاسمانوني کی فرشتے والأرض لا نفزمك کی انبیاء اولیاء جنات انسانان وغيب بانی إلا الله مگر صرف یو اللہ وما يشعرون دا ترقید ما سبقنا وما يشعرون علم غيب سکے جمع يشعرون أيانا يبعثون دا پتہ متنشتے دا شعور منشتے دے بکر فرتکیگی وما يشعرون أيانا يبعثون بخاری روایت راضی ٹھون محدثین ذکر کی عمر من عائشہ رضی اللہ عنہا وچ سوق دا قصہ ساتھی چ نبی رسول سبب خبر بان فیگی فقط افر الفریہ دې دروجن بچے دے نشتے فقط افر الفریہ دې لوی دروجن کو دلیل دا پیش کی عمر من لقوله تعالی دې دلیل پیش کرے دے لقوله تعالی قل لا يعلم من في السماوات فذكر نبی رسول اللہ داخل لے قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله هو نبی کی غیب بانی بر آسمانوں کی فرشتے لاندے فزما کی انبیاء اولیاء جو جملے داخل نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے غیب بانی الا اللہ مگر یہ اللہ نا خبر الا جاگ ذکر کی چارم دے فما کا سبا سکے عالم دے فما کان ما یکون مانے وردی فر جو حالات ذکر کی چ اللہ علم او پیغمبر علم یو شاترے سوا دین چاگا چاہیے دے پیغمبر علم او ذاتی عثمان اعظم کے مرفا کا فرق ہے علم دا اللہ غیر متناہی و غیر محدود دے علم دے پیغمبر کرے لی شریک نہ محدود و متناہی دے او دو محدود او دو متناہی و غیر محدود درمیان کی بولی بعید دے اسمان اعظم کا فرق دے دا حرامین سے کل نور نور حرامی سے ملکی کی جذب حرامی سے ودی نے دے فدی حرام سے اللہ اکبر وما شعرون ایان وبعثون فتو تندر کی جکل ودی فرد کی دان کی نفذ علم غیب نو سلور منا دا اولیاءنا نا اولیاء اللہ دا اولیاء اللہ نفذ علم غیب لك سورۃ کاف کی گورا اغا صاحب کاف چ یقینا اولیاء واقعی نهر فاصدر سو قال ترکری دی بین سوی لبسنا یوما او بعض یوما من سات ترکری ورځ بلکی پورا ورځ سمدا لبسنا یوما او بعض یوما سلبسنا یوما واقع دانګ موسی علیہ الصلوۃ والسلام دې کارونه خضر علیہ السلام کوي واقع په بجینا او ما فاز ون امری دا صورت سیاق په نفذ علم غیب کې دا سابقہ هو مبارکی ولبسوا لبسنا یوما او بعض یوم عزتنا لبسنا یوما او بعض یوم سات کرے یونس نمبرات مرا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما او بعض يوم سات کرے ورځ او ملکی فرورت ننی مورز حالان کې ذکر کړي وربسوا في كافهم 300 بنذشتم نمبرات وربسوا في كافهم 300 سنين وازدادوا تسعا زیادہ کرنا الفاظ صدر سوقات تلکل بهم دخل حال خبردار یملم نو ودو عالم الغیب والله قل الله اعلم ما لبثوا حاصل تفريد مسألة له غيب السماوات والأرض أبصر به واسمع له غيب السماوات الله فرق غيب أسمان نظم کرے سخلدن كذا الله شغر في تعجب خلدن كذا الله سخوردن كذا الله ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك بحكم هذا دان واقع موسى عليه السلام سياق واقع موسى عليه السلام كذا قالوا كي خضر عليه السلام موسى عليه السلام بحقت فيكي وقفل خضر عليه السلام ما فعلت وانا مريدا كم قالوا ما تقبل ذلك ما الله حكم کرے داو اول نفر الشرك في العلم دیم نفی الشرک فی التصرف او نفی الشرک فی التصرف معنی دارا کہ مالک دا نفی دا نقصان او دا خیر او دا شر او دا امراض او دا خوشحالی او دا خفگان دی مالک صرف او صرف یو اللہ دے صرف او منگ ذکر کرو چی اصل پدی رد دا شراکی کی صورت انعام دے اصل سنے اصل صورت انعام اگورا صورت انعام کی دولسم نمبرات قل لمن ما فی السماوات والارض قل للہ نفی الشرک فی التصرف وہ دا چاپ اختیار کی جا سجب آسمانوں کی بندوں کی
مناسب شي قل لله وديو الله دفارم وبير بسيط يا رسم نمبرات کی گورا بیت دیمرت وله ما سكن في الليل والنهار الله په اختیار کې راځي چې وسی کی فزما ایک یو جو نیز نیو وسی کی بشوي کې به ګرځي د ورځي والنهار وهو السميع العليم بیا په دریم گورا په ولسم نمبرات کې ويم سسك الله بذر فلا كاشف له الا هو ورته الله تعالی څخه تکلیفونه تنوین للتنکیر او تنکیر نفار تعمیم ورته الله پاک څخه تکلیفونه نه کلیوي کوړ کې ویلا کاشف له دام لان فجس مفید لمن نشره څوک لري کون کې دفار داغه مگر یو الله اند هر تکلیف راوسن کې مې والله دې کاغا چې کینسر مرض وی او کا زکامی او کمندان وی او کسه دانه وی کر شکار کرم کوي لا کاشف له الا هو نشره داغه لري کون کې مگر یو الله انسان کوي خیرن والا وهو على كل شيء قدير الله دې بارشمان قدرت والا هو على كل شيء قدير بای به ګورا پشپک سل وختم نمبر آیات کې نه فر شرک سروت په تصرف شپک سل وختم نمبر آیات ولا رایت من خذ الله سماكم ابصاركم ختم على قلوبكم خبر را کې تاسو کو واغسه الله تاسو طاقت دغه ګونو او ګونو دې کول کې ابصاركم طاقت د سرګو بسرګ دې کې ختم على قلوبكم مهر وای سات کو ظلماره دې ونه دې کې فائدہ واخلي من حاصل دار دړندورو کوون کې او د کڼو غوګونه ساتون کې د ونور غون کې څوک دې یو الله من اله غیر الله څوک دې مددگار غیر د الله نه یاتی کوم به جراوی تاسو دغه طاقت د غونو قوت د سما قوت د سرګو قوت د کوی انظر کیف انصرف لا ثم هم يصفون وګور څنګه بیان موږ درال د وحدان بهم لا دی رات کې سمری سوات ثم هم يصفون بهم لا دی دی اعراض کون کې ثم هم يصفون بهم اعراض کون کې دی نه به ذکر کې 55 نمبر آیات کې نفر شرک فی تصرف قل لو ان عندي ما تستعجلون قل لو كنت قل اني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به ان الحكم الا لله نشد ما په اختیار کې عذاب چې تاسو په تلوار باندې غواړي ځکه نه په سره د عذاب مگر د الله صدا او قل لو ان عندي ما تستعجلون کله ما په اختیار کې عذاب چې تاسو په تلوار غواړي ما باندې صرف نه کوله لقد الامر بيني وبينكم ما تاسو صبر بینه کوله لقد الامر بيني وبينكم فسشبه امر فمن زمان میں ساز کہ والله عالم بالظالمین اللہ پاک پوی دے حال د ظالمان باندې نفر شرک فی تصرف دار کے دین علاوہ فنور سورۃ کی نفر شرک فی تصرف وګوره سورۃ یونس کې اخرنه آیات یو سورۃ پیغام نمبر آیات دو سورۃ یونس ويمسك الله بذر فلا كاشف له الا هو فلا كاشف له الا هو دغه په ذکر کړی یو سورۃ پیغام نمبر 8 سورۃ یونس ويمسك الله بذر فلا كاشف له الا هو پورا الله تعالی تکلیف تکلیفنا نشه داخل کون کې مگر یو الله ويرد کې بخير فلا راد لفضله نشه به څوک واپس کون کې فضل الله رسی به ما یشاء من عباده هو الغفور الرحیم هو الغفور الرحیم ذلك آیاتنا ولا بالشرك بدرك لله ملك السماوات والارض لله ملك السماوات لله فارغ اختیار د اسمانو او د مقدم وګوره سورۃ نساء کې قریب دا آیات راوړي لفر شرف التصرف لله ملك السماوات والارض الله په اختیار کې دي لله ملك السماوات والارض الله په اختیار کې دي الله په اختیار کې دي اسمانونو اختیار او د زمکو اختیار لا صرف یو الله درته لله ملك السماوات والارض لله ملك السماوات والارض سورۃ النساء لله ملک السماوات والارض الله په اختیار کې دي الله دې اختیار د اسمانونو اختیار د زمکو لله ملک السماوات والارض الله دې اختیار د اسمانونو نو اختیار د زمکو ولو فإن لله ما في السماوات وما في الارض ولا فإن لله ما في السماوات والارض یو سورہ نمبر 8 فإن لله ما في السماوات وما في الارض وكان الله عليما حكيما وبه ذکر کوي رسا وله ما في السماوات وما في الارض وكفى بالله وكيلا وله ما في السماوات والارض وكفى بالله وكيلا کافی اللہ کیا ذمہوار دار په اختتام د سورۃ کې کیا ذکر کوي په اختتام د سورۃ لله ملک السماوات سورۃ نساء په دو سورۃ مائده په اخر کې لله ملک السماوات والارض الله نے اختیار د اسمانونو زمکو کې اخر د سورۃ مائده لله ملک السماوات والارض الله نے اختیار د اسمانونو زمکو کې نه پھر شرک په تصرف نه اخر د سورۃ مائده اختتام د سورۃ مائده باغی باندې راغلی دی
लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द कुल लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द मा फिहिन व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। दा बदा खुश न मने खरवार शो बदा तमश मके बे गोरे हर सूरत की बदी सूरत की सुमरा तुने दिन फिशर बकरे न शुरू के और हर आयत बिल बेगन सब मशक मुशिदा मन शुरू बकर की सो आयत ने दी व न फिर शर पे तसरुफ और दार की फवा और पर सूरत आल इमरान की किदा बिल बे रागोन लेके मरगयो शल कुरान और दहु मरकदहु नागा कसब दाओ चागा बताने के लिए अशरा को मुतालिक जनाब शरफ दाफ कदी सूरत की सुमरा बदा टोल बेगतलू कि 2000 आयतों शुमरा फिशर पे दुआ बाने 2000 आयतों से बना फिशर पे तसरुफ बाने 2000 आयतों से बना फिशर पे इबादत बाला का खर मर को बे तकरीर बेकाओ इदा पुराने चिदा शर पहले के 2000 आयतों काफिर दे ना अब तो जनाब तारे मर गए सो गणी या सेवा दरन बल चाहता चंगा वही दादेम नवार शरक दरे मरा शरक शरक पे दुआ शरक दुआ मारा दारा चे मुस्तहक द बरन बहाजात के मा फौक अल असबाब यो दे मा तहत अल असबाब मुस्तहक द बरन बहाजात के मा फौक अल असबाब यो अल्लाह दे यो मा तहत अल असबाब जे चाहत आवाज के चराशदा फेटरा तरवाड़वा आगा या चाहत पर चुल टेलीफोन बारे से खबर के वो तरसी के हागन सो मावरत गाड़ी दुदा जायज दा वर रसूल यदउकुम फी उखराकुम नफ्स जगह दा शिरक न दे अगर जगह जहागा मा फौक अल असबाब यो द फार तलब द हाजत भी द फार तलब द हाजत नदी ते शिरक वेरे दी ते कुफर वेरे दी ते जुरात दादरी ताबीरात कुरान करीम के देना जिक्र कई हम जिक्र करो च असल परद अशराव की आगदे सूरत अनाम सूरत अनाम सूरत न फिर सिर्फ दुआ लाख दबारे ने हाजात की सिर्फ और सिर्फ यो अल्लाह दे लाख दबारे ने हाजात की सिर्फ यो अल्लाह न उगोरा न फिर सिर्फ दुआ न लाख दबारे ने हाजात की सिर्फ यो अल्लाह न वला रअयतुम मिन अताकुम अज़ाबुल्लाहि अव अततकुम अस्साअतु व गैरल्लाहि तदऊना सर्वस्तम नंबर 8 और दो सर्वस्तम यो सर्वस्तम नंबर 8 वला रअयतुम मिन अताकुम अज़ाबुल्लाहि व अततकुम अस्साअतु व गैरल्लाहि तदऊन सिवा अल्लाह न बल चाहत तासु चवाई इन कुंतुम सादिकीन के जय तासु रिशनी बल इय्याहु तदऊना फयकशिफु मा तदऊन इलैहि बल्कि यो अल्लाह तासु चवाई मुशरिकीन मक्का वली तकलीफ की फली सिर्फ यो अल्लाह तासु दे जमाने के मको मुसलमान कली तकलीफ की वड़ के तकलीफी सिवाद अल्लाह न बल चाहत जगह बे अजीब खबर है शाब जल्द जहन्नमी और देर जन्नती भी बली याहो तदऊना पर किताब खास अल्लाह तो चाहे फकशफ मा तदऊन इला इंशा व तनसऊन मा तुशरिकून बे गोरा को दृश्य पेतम नंबर 8 के न फिर शिरक दुआ पदी सूरत के दृश्य पेतम नंबर 8 न फिर शिरक दुआ चलक द मरन बाजात की सिर्फ और सिर्फ यो अल्लाह दे दृश्य पेतम नंबर 8 वल मयुनजीकुम मिन ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर तदऊनहु तज़र्रुअन व खुफया व यसूद इखलास की तासर तैयारी दे वजह दरियाब न चरा बड़ी तासर फाजिया फुरू रुबानी इन जाना मिन हाजी लनकुनन मिन शाकिरीन इखलास मंगा अल्लाह मंगला अल्लाह तदी तकलीफ लनकुनन मिन शाकिरीन कुल्लाहु नजीकुम मिनहा व मिन कुल्लि करबिन सुम्मा तुम तुशरिकून व अल्लाह इखलासी तासर दी मुसीबत ना हर किस्म गम न इखलासन के अल्लाह दे सुम्मा तुम तुशरिकून बेमला तास मखलूक अल्लाह से सदा कर दे सुम्मा तुम बेबो यो या नंबर 8 की मोरा वल्लाह न दो मिन दुनिल्लाहि मा ला अनफउना व ला ज़ुरना व रद्द अला क़ाबिना बाद इज़ हदाना अल्लाह व अव्वल मुख सेवा दाना ना चादरा चमकन फेदर सवरे शन तकलीफ व रद्द अला क़ाबिना बाद इज़ हदाना अल्लाह व सम बहुर खुद मारे बस चला मुखतार खुदर कल लजिस्तावत शैतान वरुण के गैरुल्लाह पशान दिलवानी बाने दे हासिलदार है वरुण के गैरुल्लाह पशान दिलवानी हो तो मजनून बाने मरगी वाला चाहे कुल शैतानान जिन्नात वल्मा की हैरान भी लहु असहाबुन ज़ुल्फार मरगी यदऊन अल हुदा इल इस्लाम या जमन ताबेदार शाकर इन हुदल्लाह वल हुदा व मिरना लिस्म रब्बिल आलमीन न फिर शरीफ दुआ और दे मजमून बारे मुस्तकिल सूरत नंबर आखिरी दी उगर सूरत रात फदे मसले की मुमताज सूरत है लहू दावतुल हक खास अल्लाह रफार बरन शियाराम हाजिलाक दबर हाजात के सिर्फ और सिर्फ यो अल्लाह दे लहू दावतुल हक सालसम नंबर 8 लहू दावतुल हक अल्लाह रफार बरन शियादा और गैर अल्लाह बरुन की मिसाल जिक्र कई वल्लजीन यदऊना मिन दुनिही ला यस्तजीबून लहुम बिशैइन इल्ला कबास कफया कसान जगह सेवा अल्लाह अगर चाहत कबूल जानिश को ले दिल जवाब ने से मा मसलहुम वसस्ना मिनहु महजूब ने मिसाल दी मगर बशान उन की दरास ओ बोता वला
से दखले ता वमा हुआ बिबार हासिल दार चबन कद वरला तुम रकम कर दे लेकिन सड़े वो तावाज के दलर ना तावाज के जो बोर बारा छे बोरा चला कम कर ली वो बोर आतले शी नागा आजिज जिर दावत कबल वरना दार के दी आलहा बातिल आजिज दावत कबल वरना वमा हुआ बिबार हासिल दार मा दुआउल काफिरीन इल्ला फी ज़लादित ज़लालत हुआ जरा चल काफिर मगर गुमराह की वमा दुआउल काफिरीन इल्ला फी ज़लाल जरा चल काफिर मगर गुमराह की लाग दबरन फाजात की सिर्फ और सिर्फ या अल्लाह लहू दावतुल हक लाग दबरन फाजात की सिर्फ या अल्लाह लाग दबरन फाजात की दान की बेत जिक्र कई सुदाम सरा चलाक दबरन फाजात की सिर्फ या अल्लाह दे उबर सूरत सबा के कत सेवा दलान बल चाहता जगवे या बे मालिक गणी जजो जन बद चगवे और या बे हसदार गणी या बे माविनीन गणी या बे खबर खतन कर दी दा टोल लफ जिक्र कई सूरत दुष्टम नंबर आयात दुष्टम नंबर आयात तो सूरत सबा चलाक दबरन फाजात की सिर्फ या अल्लाह दे वलिदुल्लज़ीन ज़ामतुम मिन दूनिल्लाह दुष्टम नंबर 8 सूरत सबा दुष्टम सिफारा वलिदुल्लज़ीन ज़ामतुम मिन दूनिल्लाह ला यमलिकून मिस्क़ाल ज़र्रतिन फ़िस समावाति वला फ़िल अर्ज़ि हुवा उबले तासा कसान अमर लिज़जर उबले तासा कसान जितास पे खैर के सिवा अल्लाह न ला यमलिकून कचरे दिव जरा बलि च मालिक दे ला यमलिकून मिस्क़ाल ज़र्रतिन मालिकान दी फांदाज़े ज़री मायन फसमान के फजमोई की मालिक फरीदे गैर मालिक दावास के जाहिला व मालहु फी मा मिन शिरका कचरे दिव जरा बलि च हिस्सेदारी दनशन फार दगाले हो बादल जिताव सत चवाए हिस्सेदारी बस मानन मोय की द्रीम तरीके मानरत वमालहु मिनहुम मिन ज़ैन शरफार अल्लाह दी अरे हो बात न सुक माविन चिगर सा खबर खतन कर दी सलवरम मलातन फ शफात इंदा अल्लाह लिमन अज़न हाफिज़न और के सिफारिश अल्लाह फजल मार के मगर चाहतो फेदा और की इजाजत करई ताकत फार अल्लाह इजाजत की मोमिन दफार मुहिद दफार दफार मुशरिक हत्ता इज़ा फज़ान क़ुलूबिहिम बेअजिज़ फरिशो जिक्र कई दान की दा मजमून बया जिक्र कई फज़ियात वज़ाहत बारी सूरत रात सूरत फातिर की फोसु वजूह बानी दागी रद्द कर गए सीतासु सिवाद अल्लाह सालसम नंबर 8 इन तदऊहुम ला यसमऊ दुआकुम वल्लज़ीना तदऊना मिन दुनिही मा यमलिकूना मिन क़ित्मीर कम कसा चितासरा बले पा सिवाद अलफाजात की यव तरीक़दरत मालिकान दी बक़दर दगसिन फुसिकर कजर बान दुमरा मिलकियत हमनशन वली मालिक फरीदे गैर मालिक तावास के देम तरीक़रत इन तदऊहुम ला यसमऊ दुआकुम यो मालिक ने देम कचरे तास आवाज का सास आवाज नावरी द्रीम तरीक़े मान रद वलो मफरूज़ात दाखिली की वलो समिउ मस्तजाबू लकुम बिल फर्द तकदीर एवरी मस्तजाबू लकुम सास कबल चारिश कवले द्रीम वल क़यामत यकफुरून बिशिरकिकुम फरद क़यामत में इनकार के साजिदी ते शिरक हुआ सिदक़ इल्म के तो ज़रात व मादुआल काफिरीन इल्ला फी ज़लाल दी तो शिरक हुआ व यौमल क़यामत यकफुरून बिशिरकिकुम फरद क़यामत में इनकार के साजिदी शिरक में चला बरना गैरुल्लाह वला युनब्बिका मिस्लु खबीर वला युनब्बिका मिस्लु खबीर दान की दा मजमून जनफ शरीफ दुआ है बेत के जिक्र दे सूरत मोमिन के मकसद नफर शरीफ दुआ फदउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन फदउल्लाह मसलसम नबरात फदउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन चगवा वल्ला तफाजात के मुखलिसीन लहुद्दीन वलौ करहल काफिरून अगर को काफिर बदगनी वलौ करहल काफिरून फदउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन चगवा वल्ला ता वलौ करहल काफिरून अगर को काफिर बदगनी नफर शरीफ दुआ चलक दबारन फाजात के सिर्फ और सिर्फ यो अल्लाह दे नफर शरीफ दुआ बेबदी सूरत के जिक्र कई नफर शरीफ दुआ चमारक दबारन फाजात के अल्लाह दे हुवल हय्यु ला इलाहा इल्ला हु फदऊहु मुखलिसीन लहुद्दीन बिंदश पे तुम नंबर ना फतबारक अल्लाह रब्बुल वल हय्यु अल्लाह जो दे जाते संगा जो दे दा प्रे दे गैत ना अमात तवात के ला इलाहा इल्ला हु फदऊहु मुखलिसीन लहुद्दीन फदऊहु मुखलिसीन हुवल यो अल्लाह खालिस कौन की दफा अल्लाह ने ख्याल फदऊहु मुखलिसीन लहुद्दीन नफर शरीफ दुआ चलक दबारे फाजात के सिर्फ और सिर्फ यो अल्लाह ने नफर शरीफ दुआ दाओ दार ये दा मम सामश वची के हर सूरत की बेगोरा दायतुन जमा द मजमून मुतालिक न सरोरम मजमून नफर शरीफ फिल इबादत चलाक दा इबादत चागा टोल का अक़साम का इबादत मारी दे कैसे का अक़साम दा इबादत गंदी इबादत मारी है इबादत लिसानी है इबादत बदनी तो टोल मुस्तक़सिर है अल्लाह ने जिक्र जो असल परदा शराब की अगर सूरत अनाम रुसत अनाम के दी मसली तफसील न फिर शिरक है महफिल इबादत चलक द बनन फाजात के सिर्फ है अल्लाह दे लाख दा इबादत सिर्फ है अल्लाह दे माखस
شپږ پنځوسم نمبرات قل قل انی نهیت ان اعبد الذین تدعون من دون الله و من کړه شم د دینه چې عبادت کوم دا هغه چا چې تاسو را پرې په حاجات کې سوا د الله نه انی نهیت ان اعبد الذین تدعون من دون الله چې را پرې تاسو ان تدعون من دون الله پیدا دا مسله په دې صورت کې ذکر کړي نه په دې صورت کې پیدا مسله ذکر کړي په یو صورت فعبد عبادت کا صرف دے والله فعبدوا عبادت کے صرف دے والله فعبدوها وبكتنا ذالکم الله ربکم لا اله الا هو یو صورت دریم نمبرات ذالکم الله ربکم لا اله الا هو خالق كل شيء فاعبدوها بے سروم نمبرات کے تبع ما یوحى الیک من ربک لا الہ الا هو نشرب الزغل عبادت مگر یا اللہ وارض عن المشرکین فقوالد مشرکان بے آخر صورت کی فإن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين یو صورت درشپتم نمبرات فإن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين طول اقسام دا عبادت مختص بالله فری و عبادت بدنی سما عبادت بدن مالی سما ومحياي جن سما مر سما لله رب العالمين لا دی والله لله رب العالمين دار کی نفر شرک العبادت دا سی صورت نشره چوائی کی نفر شرک عبادت سے اوبرا یہ اشتم نمبر آیات سورۃ بقرہ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم یا ایھا الناس اعبدوا یوشتم نمبر یا ایھا الناس اعبدوا ربکم اے خلق دے والله عبادت وکئی یا ایھا الناس اعبدوا ربکم اے خلق صرف اور صرف دے والله عبادت وکئی یہ اشتم نمبر آیات یا ایھا الناس اعبدوا ربکم اے خلق صرف دے والله عبادت وکئی الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون نفر شرک فی العبادت بے گورا صورت آل عمران کی نفر شرک فی العبادت چلاک دا عبادت صرف اور صرف یا واللہ دے لائق دا عبادت صرف یا واللہ صورت آل عمران عیسیٰ علیہ السلام تقریر گورا ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوها هذا صراط مستقیم پنځوسم نمبرات ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوها هذا صراط مستقیم ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوها هذا صراط مستقیم بے اور پسی گورا سلوش پیتم نمبرات کے قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم الا نعبد الا اللہ تاسی صورت نشر فائی کی دار کی صورت انعام کی غمنگ ذکر کرنا اللہ نعبد الا اللہ بے درشم نمبر آیات سورۃ توبہ مستحق دے بات صرف یہ اللہ دے اللہ نعبد الا اللہ ان عبادت کو مگر صرف دے اللہ اللہ نعبد الا اللہ چلاک دے بات صرف یا اللہ دے اللہ تعبدو الا ایاہ جزات و عبادت نے کیوں مگر صرف یا اللہ اتخذوا احبارهم یو دشم نمبرات اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما امروا الا ليعبدوا الها واحدا وما یو دشم نمبرات وما امروا الا ليعبدوا الله ليعبدوا الها واحدا لذا امر کر شدید مگر شدید عبادت کی دی اللہ وما امروا الا ليعبدوا إلها واحدا دارنگی اوپر سورۃ بنی اسرائیل وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه سلسم نمبرات وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه حکم کرے رب سا اللہ تعبدوا الا اياه جتا سے عبادت کے مگر صرف اور صرف دے اللہ دو بیان دا اقسام اربع و شرک واخذ وانا الحمد لله الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ترشوی سبقون کی اصول طور دربایات ذکر شو آخرین اربع توحید رسالت صداقت کتاب ایمان بالآخرہ توحید تحقیق ذکر شمانا فالحاصرہ دارنگی اہمیت مسئلہ توحید معرفت ضد توحید اگر شرک دے تو شرک حقیقت اور تو شرک اقسام شرک اعتقادی شرک فعلی شرک اعتقادی اقسام ذکر شو نفی شرک فی العلم فی التصرف فی الدعاء فی العبادت
نن سبق کې موږ ذکر کو سو مضامین یو تحقیق د شرک فعلی کدا دویم قسم دی د شرک چې شرک اعتقادي تحقیق موږ ذکر کړو د معنا او د اقسام پر حاصل دارنګ د شرک فعلی د دې حقیقت او بیان الاقسام دارنګ بیان د اقسام المشرکین بل مضمون ما به النزاع فما بین د مشرکین کې فما بین د انبیاء علیهم الصلوۃ والسلام کې چې ما به النزاع څه شی دی او ما به الاتفاق څه شی دی دا اجمالی مضامین شو د نن سبق حقیقت د شرک فعلی او د هغه اقسام دارنګ اقسام المشرکین او ما به النزاع فما بین د انبیاء علیهم الصلوۃ والسلام او د مشرکین کې چې کوم مسله اختلافي وا او ما به الاتفاق فما بین د دې کې تحقیق د شرک فعلی دې ته ویل کېږي چې فعل مختصات تعظیم په لحاظ سره چې مختص په الله پورې تعظیما فالله پر مختص وي هغه غیر لره ثابتول دې ته ویل کېږي شرک فعلی یو فعل مختصا بالله تعظیما چې ثابت کړي چې غیر د الله لره ذات شرک فعلی او څنګه شرک اعتقادي اقسام سلور د دې اقسام تقریبا سلور د جملې د شرک فعلی نه نظر لغیر الله ده د جملې د شرک فعلی نه تحریمات العباد دریم د جملې د شرک فعلی نه تحلیل من عند نفسه او د جملې شرک فعلی نه سجدا چې دا فعل مختصر دی فالله پرې لازمان دا غیر لره کول اول قسم چې هغه نظر لغیر الله دی دام د جملې شرک فعلی نه دی چې د نظر مستحق صرف او صرف یو الله دی چې ملک ته ویل کېږي دې مستحق صرف یو الله دی د غیر الله لپاره صحیح نه دی دا مسله قرآن کریم چې نظر لغیر الله شرک دی او مستحق د نظر صرف یو الله دی دا مسله تقریبا په اوس سورتونو کې ذکر کړي او فقها ذکر کړي لکه ابن نجیم بحر الرائق شرح کنز الدقائق ذکر کړي النظر عبادت والعبادت لغیر الله کفر نظر مالک ته عبادت ته او عبادت د غیر الله فنم باندې کفر دی نتیجه دار چې نظر د غیر الله فنم باندې کفر او شرک قرآن کریم هم تعبیر در فدیث کوي موږ هغه عنوانات د توضیح د فارا چې کوم عنوانات دي د نظر لله داغي ذکر او بیا هغه عنوانات چې کوم د نظر لغیر الله دي داغي ذکر په قرآن کریم کې قرآن کریم ته ناجائز او حرام او کفر ویلي دي نظر لله ثواب دے او دے جائز او سبب د ثواب ګرځي او نظر لغیر الله دے کفر او شرک او سبب د عذاب دے او دا غسیس چې د غیر الله په نوم شرک حرام هم ګرځي لاول عنوانات ذکر کو د نظر لله او اصل په دې مسالې کې چې د رد شرک فعلی ده څنګه چې سورۃ انعام اصل او فرد شرک اعتقادي کې دارنګي سورۃ مائده اصل له فرد شرک فعلی کې د هر سورۃ خودتونو خصوصیت وي څنګه چې سورۃ انعام له کوم ذکر کول اصل ماخذ او ان فرد شرک اعتقادي کې هغه سورۃ انعام ده اول مثال موږ باغی پیش کاو دارنګي فرد شرک فعلی کې اصل سورۃ مائده ده سورۃ مائده کې هغه عنوانات هغه په نظر لله کې دیم نمبر آیات ګوره سورۃ مائده عنوان مبارک نظر لله کې یا ایها الذین آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد دا ماخذ ده او ایمان والا وحلال مغنی بذاتی علامات الدین د الله ولا الشهر الحرام حرام حلال مغنی تاسو بذاتی د مهشت د عزت ولا الهدي حلال مغنی بذاتی دا هدی چې د الله په نوم باندې به شوی دا روانه د بیت الله تا ولا القلائد او دا خاص هدی چې هغه جلب والا دي یا معنا دا هدیت څه کې چې کوم جلب دا هدی غاړه تفروت دی دا بذاتی ومنه کې
خلق کی بچیان دا اولیاء بیزتی کوي دا غلط وای کچری توحید دا اولیاء بیزتی وی نو بیا خو اولیاء په خپل توحید نه منل په خپل کلمات دي نه موږ داو چې اولیاء مالکان درف نقصان دي موږ اولیاء خو ځکه چې هغه انسانان دي به د خدای بزرگان دي او ذکر اسکار کړي موږ داو د خو خاور نیو موږ د هغه جلب عزت هم کو چې کوم د قرباني غاړه د کړو دي دلیل سره د آیات چې دا جلب عزت هم کې چې کوم داغه غاړه د عزت به سره چې مالک د نفع نقصان وګړي داغه ادب هم کې ولا الهدي ولا الخلائد به حلال بنګي به ذاتی دا قرباني چاغه روانه شوی دا بیت الله تعالی فرض تقرب الى الله دا مثال د رسول الله ولل قلائد احدیت څخه چې کم جلب داغه غاړه د فروت داغه به ذاتی هم نه کې داغه ادب هم کې ادب احترام ولل هدي ولل قلائد دیم ظلم خاص په دې صورت کې د نزور الله مونږ دا نورات پیش کوو نزور الله ان هغه چې د الله په نوم باندې منل شي وي دغه چیز حلال او دغه سبب د قربت ال الله او سبب د ثواب او د اجر د اجر د صورت مائده په اخر کې وره ولل هدي ولل قلائد ولل هدي ولل قلائد نو ولل هدي ولل قلائد نا قرباني او نا جلب جګړو قرباني غاړه ته ورته ورشه دا هغه هم تاغي بذاتي بم نکي دا هغه بذاتي ولل هدي ولل قلائد سورۃ مائده جعل الله الكعبة البيت الحرام ونبي نمبرات جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ما خزار جعل الله الكعبة البيت الحرام ګرځول الله پاک کعبه یو کور عزتمن عبادت گاه د فرض خلقو واشهر الحرام کرکید الله پاک میشر عزت چې دا احترام کوي ولا هدیه وکړکد الله پاک قربانی درا کوم قربانی چې هغه د الله فرمان بشي او رواني بیت الله تا هدیه متذکوي قربانی ده هدیه چې هغه روانه ده بیت الله ته د الله فرمان بشي دا ورل قلائد او جلب بذتی ومنه کې چې کوم جلب داغه غاړ د فرو دی ولا هدیه دا مثال د فارض نزول الله چې نزل لله سبب د ثواب او د برکت دی نزل لله او دغه جائز بیا سورۃ حج په دې کې اصل دی ورد شرک فعل کې سورۃ حج کې دا مزامین د نزل لله نه د مزامین د نزل لله سورۃ حج چې کوم څه د الله په نوم باندې شوی دغه د جایز ادا سبب د فارد نه سبب د فارد قربت ال الله دے سبب د فارد قربت ال الله شپږم نمبر آیات لكل امه جعلنا منسكنهم ناسكوها فلا ينازعنك في الامر دار امت فارق ذول منګ یو زید عبادت یو زید ذبح تعین د مکان للعبادت دا کار د شاری دے زید عبادت یا زید ذبح نسب کو معنا د عبادت سمراضی ناسک عابد ویل کی او نسیکا فمانا ذبح سره دی فمانا ذبح غاړه معنی کی دی شي جاننا من سگر ګرځول موږ زید عبادت او ګرځول موږ زید ذبح او ناسک او چې دی عبادت کون کی باغی کې او قربانی کون کی باغی کې فلا نازعنک فی الامر جړنه کې دي ساس فبار دی فی الامر فی الدین په دین کې ساس جګړه نه کوي دا د الله طرف نه مقرتیار سارزان طرف نه ودعو الی ربک انک لعلی هدى مستقیم انک لعلی هدى مستقیم مثلا امثله د فرض نزول لله امثله د فرض نزول لله چې کوم چې د الله په نوم باندې شوی نه هغه دی جائز لكل امه جعلنا منسكنهم ناسكوها چې دې عبادت کون کې دی باغی کې به ور پسې ګوره مخکې پنځه درشم نمبر آیات کې والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صوافا اذا وجبت جنوبها فكلوا منها وطعموا القانع والمعتر مثال دو نزول الله والبدن جعلناها لكم من شعائر الله دا مقرر موږ د علامات دین د الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله یاد کینوم د الله په دې باندې ثواب پاجب قطار باندې ولاړی اذا وجبت جنوبها فكلوا منها وطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون به مکه ګورم یو کم درشم نمبر آیات ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم دا خبرې د نزل لله ثم ليقضوا تفثهم به دې فرق افعال د حج لازم معنا دار لکه ازاله د خلق فلا مفهوم اللفظ خدا دې مخکې دي شو کله مفهوم اللفظ مراد کله معنا حقيقي
لري کول د خري خو خري کله لري کېږي چې کله حج پوره شي. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم فروار وکړي په خپل نذرونه باندې. وليطوفوا بالبيت العتيق دا مثال لپاره نذور الله مثال. وس عنوانات لپاره د نذور لغیر الله چې نظر لغیر الله چې د الله په نوم باندې مرسته سبب د تقرب د حلال حاصل د اتر دا شم. د غیر الله په نوم باندې نظر منل دغه د ناجایز او سبب د شرک او دغه ناظر مشرک ناظر د دین نه خارج او دغه چیز حرام او تقریبا دا مسله مور ته یو صورت کې حرام ویل دي او دې ته په صورت کې حرام ویل دي چې نظر لغیر الله دا د حرام یوم خاص. وګوره سورۃ بقره کې ما خاصه دي چې نظر لغیر الله حرام دي. یو سلو دریا نمبر آیات سورۃ بقره یو سلو دریا آیات عنوان د فرض نظر لغیر الله. انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. یقینا الله حرام کړی په تاسو باندې مردارا او وینا دم مسفوحه هغه دم مزور احمل الخنزير او خر خنزير تلورم وما أهل به لغير الله. هغه چیز حرام دی چې نواز ورته کړی شی باغې باندې ظفار تعظیم د غیر الله. تحقیق د معنی موږ به کو صرف موږ د عنوانات ذکر کو د نظر لغیر الله. وما أهل لغیر الله به هغه چیز حرام دی چې आवाज پر ذکر شي د ظفار تعظیم د غیر الله باغې باندې. وما أهل به لغیر الله بيدا مسرا بل عنوان فودنا چې نظر لغیر الله حرام دی دار سبب د فارد شرک. سورۃ نساء جو سورۃ سم نمبر سورۃ نساء جو سورۃ سم نمبر آیات سورۃ يدعون من دونه الله إناثا ويدعون إلا شيطانا مريدا. يوسف لسم نبرات وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. وقال لأتخذن ويل شيطان لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. نسم أبخلم ساد بندگان حسم قرر شابد القادر مانا كي في المال مال کی وز مارا فرح سمنی مقصد دار دا ذکر او بصر دین عام کی میں تفصیل دے. وقال اتخذن من عبادك نصيبا مفروضا عند نظر بحیثیت بانی جزما غیر اللہ بنو بارے منظر منی. اتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولذلن ولذلنهم ولمنينهم ولآمرنهم نظر غیر اللہ بنو بارے منظر دا وسوسه شیطان دا دے کفر. وقال اتخذن من عبادك نصيبا مفروضا شابد القادر دو تفسیر مطابق مرض نصیب فی المال حساب مقرر فرمان کی جزما فرمانی غیر اللہ فرمانی غیر فنا فرمانی مدر اصل کدار شیطان نم صدا مت نظر منی نا دریم نا د دې حرمت بیان وګوره سورۃ انعام نا ودرشم نمبر سورۃ انعام یو سور ودرشم نمبر آیات سورۃ انعام دریم عنوان دریم سورۃ. وجعلوا لله مما ذرى من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا وما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله. غزول دي مشركين دفاع الله حساب الله في ذاك فصلنا والأنعام ذلن قلنا نصيبا